الرحمن الرحيم ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. ما قبل آیاتون مبارکوں کے تہذیب الاخلاق لس احکامات ذکر شو چه موانع دا عظیمتو لسم معنی دا ذکر کو دا کافر خبر ممنی دا غی غلامان مگر زی نو پتا سبان دے بشکست نرازی او دا کافر غلامی او دا غطا بیدار گرزیدل دا سبب دے ارتداد تے بیائیوی چه کلم و بائیکاٹ پکر امداد برازی بل اللہ و مولاکم نوی سنگا با امداد رازین و داغین امنے ذکر کلا سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب تکا زود رہی آلتا زود رہی اس دے زائنا دا منافقانو دا غسوال چه ما تاوستا کم ویلو مخی دا غیر تحقیقی جواب کئی اغیوی سوال داو چه منگلا خود فتح خوشخبری را کڑے شویوا چه دا با فتح ستاسوی نو فتح سشوا عارضی شکست والے راغے او کدا پیغمبر برحق او دا مومنان او دا دین برحق نو اللہ زمین نصرت او امداد والے نو دا غیر جواب ذکر کئی او ورسرا اتم نہم لسم او یو لسم علت ذکر کئی او دو لسم دا ظاہری شکست او عارضی شکست احد ما قبل آیاتونو کے وہ علل ذکر شو او وہ علتون ذکر شو نو پاگے کے وم داو چه آیا جنت تا بلار شی او اللہ بلا تاسو کی مجاہدین و ثابت قدم صبرناک نی ظاہر کری اللہ با جنت تا تاسو پدی بوزی چه پتاوس تکالی پرائشی ندلتا اتم ذکر کئی علت فشلتم تاسو فشلو کر یعنی کمزورتیا مخکارکڑا عزم مولد پستگیر اللہ بلدا وتنازعتم فی الامر
ظاہری شکست ذکر آگے عارضی چې تاسو امر پیغمبر کے امر رسول کے اختلاف کو هغه د غونډۍ واقع چې ما ذکر کړو هغه ته اشاره کوي وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون تاسو ته الله تعالی فتح او خودل نو د فتح د بعد تاسو د پیغمبر د امر مخالفت وکړو نو شکست ذکر راغی یو لسم دا چې امر پیغمبر مو ایرو منکم من یرید الدنیا مال غنیمت مو راټولول شروع کړو چې مال غنیمت ټولول مو شروع کړو امر رسول مو هیرو ظاهری او عارضی شکست راغی ثم صرفكم عنهم ليبتليكم دولسم علت ذکر کئی چې دا کافر تاسو هغه پرې کول وجلمو خو بیا الله دا غي لمبر پتا سراوست او تاسو دا غي نواړو لې ولې امتحانو لیبتلیکم نو آغا لیبتلیکم امتحان دا دولس علل شو دیار لسم انشاءاللہ بیا 165 نمبر آیات کے التبارا شما تاستویلو دیار لس علتون ذکر کئی دیار لسم بال تراشی اولما اصابتکم مصیبت قد اصابتم مثلیها قلتم انا هازا دا انا هازا ولی راغے کم زائن راغے دا دی وجہ پتا صبات دا ظاہری و عارضی شکست راوست نو اصل دفع دا اعتراض اللہ نصرت کڑو امداد کڑو بلا وعدہ اللہ رشتیا کڑو تاسو کافر وجل ظاہری شکست راغے زکا تاسو کے داغا وجہ پیدا شوئی وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَحْدًا یقیناً رشتیا کڑوا تاثر اللہ تعالی وعد خپلا وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدًا یقیناً رشتیا کڑوا تاثر اللہ تعالی وعد خپلا اذ تحسونهم کلا چوا جلتا سو مانا حس یحسو پریکول او مانا بے حصہ کول حواس باطلول وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدًا یقیناً رشتیا کڑوا اللہ تعالی دتاثر وعد خپلا اذ تحسونهم کلا چو وجلتا سو کافر لرا کلا چو حواس باطلول تاسو د کافرو فقتل باندې حواس باطلیگی زکا استحسونهم راڑی پریکول حواس مباطلول پتا نشتا دا دی غمڑم بیاین حواس خمسہ کار کئی وینیم او پشلتم تر دے پورے کلچ تاسو پشل ہوکا مانا کمزور تیاخکار اکلا تاسو دلتا کمزورتیا د زړه مراد نه ده دلتا اصل کې مراد ده او فش هغه مراد ده تحیر فشلتم تر دې پورې چې تاسو کمزورتیا ښکاره کړه سستیا مو وکړه وتنازعتم نهم علت دا وتنازعتم او اختلاف وکړه تاسو فی الامر په حکم د پیغمبر کې
پاغا طریقہ و حکم دا پیغمبر کے وعصیتم او نا فرمانی اکڑا لسم علت دا ظاہری او عارضی شکست دا احد وعصیتم او نا فرمانی اکڑا خلاف کتاسو من بعد ما اراکم پس دا آغنا چه خود لوا اللہ تعالی تاسو تا ما آغسو تحبون چه تاسو ور سر بنا کولا دا زائبہ لگون تو گورے لگ توجہ کوا ما تحبون مراد سرشد مفسرین کرام گورا حافظ ابن کثیر ذکر کئی معالم التنزیل ذکر کئی معایمی ذکر کئی دا ٹھول وئی ما تحبون مراد چیزینو آغا غنیمت تے او غلبہ دا مال غنیمت او غلبہ دا دا صحابہ کرام و خوب دنیا نا چکنی دنیا سر مینوا او طریقہ دا پیغمبر پر خدا نا اغی خود تمام دنیا دا پیغمبر پاک باغی او طریقہ باندے قربانولا غلب سر مینوا فتح سر مینوا غلبہ او فتح سر مینوا قرآن کریم پدے باندے شاہد دے دا مفسرین کرام مانما تاستوکڑا و قرآن کریم لگون کے گورا ماشاءاللہ سورہ صف گورا سورہ صف اللہ سورہ صف گورا قرآن کریم دا غوی چه دا صحابه کرام مومین چوا دا دا غلب سروا دا دا فتح سروا دا دا مال غنیمت درا طولول سرا چه پا صورت دا فتح کیا سلشیغ سروا ماشاءاللہ قرآن کریم گورا چرے پا صحابه الزام نلگے زمانگا استاسو دا ملک خان پی جانی دا ملک خان اگر تا پیر نیچے کمدنو تقریر خود لو نو اگر صحابہ ڈر گئے تھے اور صحابہ پیغمبر کو چھوڑ گئے تھے اور دا بکواسی کڑو تا سوری نہیں کرنا نو اگر تا پیر نی خود لو کم کمی پیر نی سر چاگا پیرڈ آغست ہے پیرڈ پیجے مطاع دا استار آلن دے با دا صحابہ و خبر با ماتا چے کمدنو خان دی ہے توجہ کوا او دا شیعگان دا غلط استدلال کئی زمان صحابہ بدنامی قرآن نے خبر ہوئے بیمانا راشو گورا قرآن کریم ماشاءاللہ سورہ صف گورا سورہ صف آیات نمبر ماشاءاللہ 10 11 12 ماشاءاللہ 13 دا اگورا رب کریم یا ایوہ الذین آمنو اور ایمان خاوندانو حل ادلکم آیا انخائم تاسوتا داسی او تجارت چھ بچ بکی تاسو لرا من عذاب علیم دا عذاب دردناکنا تؤمنون باللہ ورسولہ آغا جہاد دادے آغا تجارت دادے تؤمنون تجاہد تاسو فی سبیل اللہ علاکے فخبلو معلوم دا دیر ورا کچر تاسو کوئے گئے اس نتائج بد دیسی چه کلمو دا تجارتو کو توحید مورا واغستا سنت مورا واغستا جہاد مورا واغستا یغفر لکم ذنوبکم معاف بکی تاسو تا گناہ نستاسو او دویم دا ویدخلکم جناتین داخل بکی تاسو لرا دا سے باغاتو جنتنو تا تجری من تحتها الانہار دا سی جنتنو تا چه بایگی با لاندے دونو دا غینا قسمہ قسم نہرونا آغا دا جنتونا دا اخیرت مراد دی دا سر سید آغا جنتونا نا سر سید وی دنیا کے جنت تے چه چاہتا خزق کل ملاوی گی ہر چتا اولکان ملکان ملاوی گی دا چه کمدن دا دنیا دا جنت مراد دے التوینیش تے اخیرہ کے بیا اخبرو زامنو چه مردارے دو
نو خپل زامنو له کوره بار راوغورځو کپنې ولام نه ورکو او دغه شان مردار الله الله ومساکن طیبا او درېما نتیجه دا داخل بکی تاسو لرا داسې بنگلو تا طیبا پینټاسټک پس کلاس 0 میټر مزیدارې خوشحال انکی دزڑا فی جنات عدن پاغ جنتنو دو سیدو کے دامیش گرائی کے ذالک الفوز العظیم دادے کامیاب لوئے آہاں ماشاءاللہ اگورا ماشاءاللہ سلورم نتیجو گورا و اخرى درب کی تاسو لرا یو بل خصلت تحبونا چه تاسو مینا کوئی دا غیسرا اغا مینا ستاسو چه دا بدر لدر کی محبوب شے بدر لدر کی اغا غصلت بدر کی اغا سشے دے وی نصر من اللہ امداد اللہ تعالی و فتح قریب و فتح نزدے تاسو د دې سره مینا کوي نو قران کریم وای وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون واخرى تحبونها ما تحبون نصر من الله وفتح قریب داونو آئے چې د صحابه او دنیا سره مینا او د دنیا د وجه پیغمبر پرې خدا ابو بکر ټول دنیا راخلی او په پیغمبر قربانی عمر ها کذا عثمان ها کذا او بېمانو قرآن او سنت موجود دی او تاسو صحابه بدنام وي او خان برازي خان برازي او صحابه او الزام لګي چې پیر نه وته ویلي پیرډ والا اللہ اللہ ایا شیعہ اللہ وعصیتم نافرمانی وکړه سو خلاف وکړه سو پس هغه سنا ما تراکم چې خود لیو تاسو الله تعالی هغه غلبه او فتح چې تاسو ور سره بنا کولا خلاف مو وکړه مانا غونډای مو پر خدا را کوشوي او اجتهادي غلطي وګوره ها اوس مخ کې لګي او ټکی ته وخت کیدا تا ته خبرو ته ځای نه پر خوده بیا الله فرمای لسمع یو لسمع لتدا منکم باز د تاسو نه اغسو یرید الدنیا چا غي ماشاءالله لګون ته توجه کوه ماته چې پایات پوه شي منکم بازید تاسونا اغسو کو یرید الدنیا چا غی اراده کولا د دنیا مانا د مال غنیمت د فتح او د غلبه چې بس فتح رالا غلب رالا اوس به مال غنیمت را ټول کو صدر کې داسو ٹھیک شو ومنکم او صدر کے آغو یرید الاخرہ شاگئی صرف ارادہ دا اخیرت کولا دیکھیں آغا دو ڈالو تا اشارہ دا ماتا ہو گورا کم چے آغا دا ڈیرہ کئی دا پاسا پیغمبر پاک ہو کے نولیو چتا صبح دا ڈیرہ کئی نپرے دئی تر آغا پورے تر سوچ ما دوبارہ حکم نہیں کڑے اجتہادی غلطی وشوا د صحابہ کرامونا وی قتل چې کافر منډه وای او منډه وای او تختینوي زمون ملګری اغه ته الله فتح نصیب کړه منګلا الله غلبا او فتح را کړه راځي چې دې ملګرو سره مال غنیمت را ټول کو منکم من یرید الدنیا ساغو چې غوینا پیغمبر حکم نه کړه منکم من یرید الاخره منګ نزمال غنیمت لا تر اغه پوره تر سوچے حکم ثانی د پیغمبر نہیں راغلے امانا مرادو
الله الله والله تعالی وی کله چې تاسو دا خلاف وکړو نو ثم صرفکم بیا واړولې تاسو لرا الله عنهم د دینا لیبتلیکم دول سمع الله تراغه چې امتحانو کی پتا سو باندې ولقد عفا عنکم یقینا عفوا کړو الله تعالی عنکم تاسو ته عفوا کړی دا الله تعالی تاسو ته ماشاءالله توجه شارح رضی قانون ذکر کئی زما سلورم درجوا دے خواہ کی من سر دیزا یو کلر ہے پاگی کسا مبتدعین دے نزاغی سر ناسم یو زائی کے اتفاقیات ہنتیو نو آغا یو تن راغ ورتے ہوئے یار جی وے دلتا یو پنچگیری ترجمہ کولا وی اغوی چه لام پا قد و قد پا ماضی باندې داخل شي نو دا مفید دا قسم وی قسم پایدا کئی نو داشتے نو اغواتوی یار جی من کو دیر مودا استازانو نصر پا نخو ہوئے او دا زمان دا نظرام دیر کتابو نتیر شی من کو نلی لیدلی دا سدیوی کلا کلا ہوئے یو مناظر اسلام اغداوی نو زمان چه دنو سلورم درجه و آغا ٹیم نموتا ہے یار جی میں شارح رضی ہوئی چه قدم پا مازی داخل شی صرف قد پا مازی نو مپید دا قسم وی او دا پا مای ٹول ہوئی چه لام پا قد او قد پا مازی داخل شی مپید دا قسم وی خواهی زمان دا نظر ننیر تیر شی مانا که وی میں نستاو سازان و غریبان لنخ پا ورجون چه تازدہ کرے توجہ لام پا قد او قد پا مازی داخل کئی ولی اللہ وی وَلَقَدَ زماد قسم وی پا قبل ذات عالی قسم می دیوی عفا عنکم عفو کرد ما اللہ تاسوتا عفو کرد اللہ تعالی تاسوتا اس ماشاءاللہ گنجائش تاتا ندے پر خودے ماشاءاللہ دا لویا غلطی واد صحابہ کرامونا اجتہادی غلطی دا دی اجتہادی غلطی سر رب کریم قسم خوری ماپ کڑی تاسو دا شاہ دا نس دے پدے باندے چھ صحابہ کراموتا اللہ ماپی کڑی دا قرآن کریم وی لہم مغفرہ لهم مغفرة ورزق كريم ماشاءاللہ قرآن کریم ناشنا انداز کے اختیار ناشنا انداز اختیاری دلتوی وَلَقَدْ ماشاءاللہ عفا عنکم اللہ وی تاسو تما عفو کردہ بیا رب کریم ماشاءاللہ 155 کے وی وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ ما عفوا کرد صحابہ کرامتا عام خلق توئی اول صحابہ توئی ما تاسو ماب کری ہے بیا ٹولو خلق توئی ما صحابہ کرام ماب کری دی نو ماشاءاللہ بیا پیغمبر پاک توئی اللہ اللہ پہ 159 جو گورا فَعْفُ عَنْهُمْ تیہم ماب کا پیغمبر تیہم ماب کا نبیا پیغمبر پاک توئی واستغفر لهم تور لبخنو غواړه ہاں ہاں دا در توام بیا در توام وشاورهم فی الامر دانا چه صرف ما پکے او بخنو غواړي زان تیرا نزدې کینا زان تیرا نزدې کا هغه خوږی خوږی خبره د مشاورت ور سرا هم اوکا وشاورهم فی الامر اس ګوروي الله وی صحابه ما تاسو ما کړی خلق توئی گورے ماپ کڑا بیا پیغمبر توئی تے ماپ کا بخنور لا اغواڑا زان تیرا نزدے کا او چرتا پیغمبر پاک توئی تزان دیتا نزدے کا دید زانا مشڑا او بیا داغی نپس اعلان برملا کئی اولائکا لهم مغفرة ورزق كريم
ما معاف کړی دی ما بخلی دی دی لره مغفرت ته و رزق کریم دا غینا بعد ور یاد ساتا آغا خمینی خنزیر تا شرط دا اجازت نشتا چه آده صحابو پسے بک بکو کی آغا دیران سپوتا شر اجازت نشتا چه آده صحابو پسے بک بکو کی آغا پاکستانو شیعگانو تا دا غب اجازت نشتا او نه د پاکستان د کراچۍ مفتیانو ته دا اجازت شتا چې د ایران او د پاکستان تقسیم د شیعگانو د شروع کی خنزیر چې په هر ځنګل کې یا خنزیر چې په هر ځنګل کې یا خنزیری ها دیتا مواما دا چې ځان ته سپا والا وی او هغه چې کم ننو وای منگ دا سپا صحابه والیو منگ دفاع کو دا صحابه او بیا غرا پاسی او اشاعت پس بک بک کئی او دا مبتدعین سر یو زائناستی خبردار تاب دا سپا دا صحابه سر دفاع کری راشا چیز در توخیم چیز ما مشایخ دا صحابه سر دفاع کری او راشا چیز در توخیم تا نی خبر دا دینا طولو تنوم خدا کم چپا کدا منافقان دی نی منافقانو توام چاگا بیا کل یو مسئلہ او کل بلا مسئلہ رو باسی صحابو دفاع دا زمون ازدکا مرزا جہلمی دے معاوری کوزا پوش دا یهود او دا نسوارا او دا پرویزیانو او دا قادیانانو زرخرید و غلام مشترک ٹٹو مرزا جہلمی زندق و ملحد او بیمان کافر لعنتی ملعون آدم پا دے الخبر باندے کوئی اگر صرف دیوشین دے ملعون آدھا صحابہ دشمن دے او اگر دشمن دا قرآن دے او غلام دا قادیانی دے او دارنگ غلام دا روافظ دے یاد ساتھی دا انگریز ٹٹو زرخری دا غلام کینولے شوئے دے چه صحابہ بدنام شو د صحابونا اعتماد اچت شو بیا دین نپاتی کی لهم مغفرہ دا یو ٹکے منگلہ دیر دے تاریخ را واقلی دا تاریخ د شیعگانو کور کے کیدا منگ آغا تاریخ چه شیعو ایجاد کرے او دا قرآن کریم دا نصوص و خلاف تے منگ دیوال لرات لاسو نمنو آغا تاریخ اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں نہیں تہذیب کے انڈے ہے گندے اللہ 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 وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ یقیناً عفوا کردے دا اللہ تاسو اللہ معاف کردی آئی واللہ ذو فضل علی المؤمنین اللہ خاوند فضل دے فمؤمنانو باندے لوے فضل دا اللہ دے فمؤمنانو باندے ماشاءاللہ مومن آغٹن کے اول چون اصحابو واللہ ذو فضل علی المؤمنین صحابہ مراد دی اللہ جی زمین صحابہ و سرمین پیدا کی اقول قولی ھذا استغفر اللہ